ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د امازون بیسیک کنسپټ د دویم کلاس ټولو ته ښه راغلاست وایم. لکه څنګه مې یادونه وکړه د امازون چې دا کوم بیسیک کنسپټ پلیلیسټ موږ ریکارډ کوو، دا کورس موږ جوړوو. دې کورس کې موږ څه وایو؟ د امازون بیسیک کنسپټ کې لکه څنګه ما په اولنۍ ویډیو کې تاسو ته ویلي دي چې امازون کې بیسیک کنسپټ کې به انشاءالله ټول تاسو ته موږ دا ایکسپلین کوو چې امازون څه ته وایي، امازون څنګه کار کوي، امازون کې څه شی دي. صحیح ده که نه؟ امازون کې بزنس طریقې څو موږ سره څو طریقې ده چې امازون کې موږ بزنس وکړو. صحیح ده دوستانو، دا پوره معلومات به انشاءالله دې مکمل سیریز کې موږ تاسو سره ډسکس کوو. صحیح ده چې کله د بیسیک کنسپټ موږ ایکسپلین کوو، کوشش کوئ دې څخه ځان ته نوټ جوړ کړئ او هغه نوټ ځان سره کتابچه کې ځان سره لیکئ چې بیا هم درته پته اوسي. که ویډیو وار څومره ټایم تاسو وګورئ دې نه تاسو زده کړه کولی شئ، خو مګر ښه دا ده چې دا کوم پوینټس تاسو سره ډسکس کېږي دا به تاسو یو نوټ بک ځان سره نوټ کړئ. دا بیا هم ډېر ټایم نه پات چې تاسو دا په نوټ بک ځان سره چیک کړئ نو تاسو به هم یاد شي چې څه شی هم دې کې لیکلي، یعنې هغه علم تاسو سره ډېر وخت لپاره اوسي. صحیح شو دوستانو، مطلب زموږ د بیسیک کنسپټ مین مقصد هم همدا و چې مطلب کوم نوي خلک چې امازون زده کول غواړي دې ویډیو کې به پوره معلومات هغه ترسره کېږي. صحیح ده چې څومره ضرورت نور ضرورت که دا کورس کچاولي د بیسیک کنسپټ باور وکړئ چې ډېر څه پکې زده کړئ، چې د پیډ کورس نه هم پکې ډېر څه زده نه کړل ومنئ، باور وکړئ چې ډېر څه به پکې زده کړئ په امازون بیسیک کنسپټ کې چې ته پوره یې وګورئ او ډېر څه ترېنه زده کړئ. کوشش وکړئ چې یو ویډیو چې کله ګورئ نو تاسو د هغه مین پوینټس باید فکر وکړئ. صحیح ده که نه؟ نالج فالو کوئ چې کوم درس نه د چا نه هم تاسو ښه زده کړه کول یو ویډیو کې یو همداسې درس زده کولی شئ هماغه فالو کوئ. نه وایم چې زما یوټیوب چینل ته راشئ همدا ویډیوګانې ګورئ بل ته مه ځئ. چې کوم ځای کې تاسو ته ښه نالج ترلاسه کېږي هغلته ورځئ. صحیح ده؟ کس پسې مه ګرځئ. چې کوم ځای کې ښه نالج تاسو د هغه په درس پوهېږئ نو هماغه فالو کوئ. صحیح ده؟ خپل کلاس ته راځو. امازون بیسیک کنسپټ چې زموږ کوم کورس ده کوم سیریز ده د دویمې ورځې درس چې هغه موږ شروع کوو. لومړي سلایډ ته راځو. لکه په لومړي سلایډ کې موږ سره امازون سیلینګ پلانز دي، سیلینګ پلانز یا سیلینګ اکاونټ. لکه ګوره دوستانو په څنګه لکه عام شاپینګ مال دي، عام مارکیټونه دي، عام بازارونه دي چې هغه کې ته کاروبار کوې خامخا به تا هلته یو دوکان جوړوئ. صحیح ده که نه؟ لکه موږ هم په امازون کې کاروبار کوو نو دې دپاره تا ته اکاونټ ته ضرورت ده. لکه څنګه د عام بزنس څه ریکوایرمنټ دی او پالیسیانې دي هغه باید موږ امازون کې باید کوم امازون کوم پالیسیانې دي کوم ریکوایرمنټ دی به ورته پوره کوو. صحیح ده که نه؟ انډیویجوال و پروفیشنل پلان او بزنس پلان مې دا مې پریویس ډې تاسو سره هم ډسکس کړي. راځو دویم سلایډ کې کریټینګ سټور. امازون کې به موږ چې کله یو دوکان جوړوو اکاونټ مطلب دوکان چې امازون کې موږ دوکان جوړو نو موږ به دغه ویب سایټ ته راځو امازون سیلر سنټر amazonsellercenter.com.uk.sa.ae. صحیح ده؟ هغه سپیشل کوډ به ورسره ایډ کوئ. ساین اپ به موږ کوو کریټ یور امازون اکاونټ. زه راشم دوستانو دلته به څه لیکئ چې امازون سیلر سنټرل امازون سیلر سنټرل.com اوس دا د امریکې چې کوم هغه ده US مین ویب سایټ د سیلر سنټر باندې. صحیح نو څه باندې به کلیک کوئ؟ ساین اپ باندې به هلته کلیک کوئ. صحیح ده که نه؟ کریټ یور امازون اکاونټ. صحیح ده؟ چې کله فرست نیم ایمیل پوټ کا پاسورډ ری انټر پاسورډ یا مخکې لاړ شئ سټیپ. صحیح ده؟ نو دا په هغه صورت کې کېږي چې تاسو سره ډاکومنټ ټول ریډي. انشاءالله په دې ځای ویډیو تاسو ته جوړوم هغه ویډیو وګورئ ډېر څه به ترې زده کوئ. صحیح ده دوستانو؟ ښه دوباره خپل سلایډس ته راځو. کریټینګ چې کله اکاونټ چا هم اکاونټ ریډي ډاکومنټس ورسره زه ورته فري آف کاسټ اکاونټ جوړولی شم انډیویجوال او که پروفیشنل ایل سی هم چا ضرورت ایل سی ایل ټي ډي د هر یو مارکیټ له موږ سره تماس کولی شئ. بل پوینټ موږ سره راځي چارج ان ډیپازټ میتھډ. دا څه شی دی؟ ګوره چې کله امازون تا نه څه فیس کټ کوي نو هغه کې پاکستاني بینکس آر اکسپټډ ایون افغاني بینک کې. او ګوره افغاني او پاکستاني بینک ته سوچ مه کوئ چې کوم بینک تاسو اکاونټ جوړ کړئ د هغه بینک سره تاسو ته کارډ درکول کېږي یا به هغه ویزا یا به ماسټر وي. صحیح ده دوستانو؟ ویزا او ماسټر دا چې دي د امریکن کمپنیانې دي د هغوی نیټورک دي. صحیح ده؟ دا په هر یو کنټري کې اکسپټیبل دي. صحیح ده؟ ویزا او ماسټر کارډ اے ټي ایم کارډ چې موږ ورته وایو. اے ټي ایم کارډ په دوه قسمه دی، ویزا او ماسټر ده. چې کله امازون ته نه چارجز کټ کوي نو هغه کې پاکستاني او افغاني کارډونه اکسپټیبل دي. صحیح ده؟ نو هغه ویزا او که ماسټر کارډ. یو ډیپازټ میتھډ او ویډرا چې کله امازون نه ته پیسې راوباسي نو هلته صحیح
ناٹ اکسیپټیبل دا کوم پاکستاني او افغاني اکاونټ دی اکسیپټ کیدای شي خو هغه موږ نه کوو. موږ څه کوو، موږ د دلته چې کله امازون هم ته فیس راځي هغه دپاره موږ یو پاینیر اکاونټ جوړوو. پاینیر اکاونټ څه دی جوړوم که نو د پاینیر اکاونټ سره خپله پاکستاني اکاونټ ډیټیل اډ کوو یا د افغاني اکاونټ ډیټیل ورسره اډ کوو. صحیح ده که نه؟ ان هایپر ویلیټ اکاونټ پاینیر اکاونټ به دلته موږ جوړوو. صحیح ده چې کله امازون نه تاسو ته پیسې راځي ډایرکټ ستاسو بینک اکاونټ ته نه راځي نو هغې دپاره موږ پاینیر اکاونټ جوړوو. پاینیر اکاونټ څنګه جوړېږي انشاءالله دا هم به تاسو ته زه یو دې باره کې کورس یو سیریز ریکارډ کوم. بل دوستانو بل ډېر زیاتو ملګرو پوښتنه کوله بینک سټیټمنټ ډیټیلز باره کې چې کله امازون کې تاسو یو اکاونټ جوړوئ دغه لپاره بینک سټیټمنټ هم زیاتره ریکوایرمنټ یې راتللی شي. نیو اولډ اکاونټ مطلب یوز اور ناٹ ای سټیټمنټ. ای سټیټمنټ دا مطلب چې کوم الکترونیک سټیټمنټ وي. بینک سټیټمنټ هغه ته مطلب چې کوم بینک کې اکاونټ جوړي واشه ورته زما د بینک سټیټمنټ پکار ده نو سمپل پی ډی اف کې به ته جوړ کړي او په واتساپ به یې درولېږي. نمبر واتساپ راکړه بس د بینک سټیټمنټ به درته راولېږي چې هر یو بینک کې دی اکاونټ وي، که هغه فیصل بینک وي، ایل آی ډي، ایچ بی آی یو بی آی. صحیح ده؟ ایم سی بي هر یو بینک د پاکستان یا د افغانستان وي. صحیح ده؟ یا د افغانستان کې چې کوم بینکونه دي ملي بانک افغانستان ده، عزیزي بانک ده او همداسې انټرنیشنل بانک اف افغانستان دا ډېر زیات دي. صحیح ده که نه؟ که دلته یو چک کې بیا هم زه وایم چې فار ایگزامپل افغانستان بانکس نیم لیست دا کتلی شي دوستانو. صحیح ده که نه؟ افغانستان انټرنیشنل بانک، افغان یونایټډ بانک، عزیزي بانک، اسلامیک بانک اف افغانستان، بانک ملی افغان، بانک ملی افغان پښتو کې ورته وایي. صحیح ده دوستانو؟ غنرفار نیو کابل بانک همداسې نور د بانک مثال هسې درکوو. بل سلایډ ته راځو. بل ایشو ډیورنګ رجسټریشن کوم مشکلات سره موږ مخامخ کېږو چې کله امازون کې اکاونټ جوړو. ډوپلیکیټ انفو. صحیح دی؟ ډوپلیکیټ انفو مطلب دا ده چې په یو پاسورډ باندې یو امازون کې یو اکاونټ جوړ شوی په هغه پاسورډ باندې دوباره اکاونټ نشي جوړوی په امازون باندې. صحیح ده که نه؟ بل ایشو دا راتلی چې غلط انفارمیشن باید نه ورکوئ. صحیح ده؟ سپیلنګ ته ډېر خیال کوئ چې په پاسپورټ کې کوم نوم وي، په بانک کې دې ټولو ته به ډېر زیات فکر کوئ. صحیح ده؟ امازون اکاونټ سسپینشن امازون کې ډېر به زیات تاسو اورېدلي چې ولا اکاونټ مې سسپینډ شه، اکاونټ مې ډي اکټیویټ شه. ولې څه وجه ده؟ هغه تر شا ګوره یو مین موضوع دا ده چې کله تاسو د امازون مین اکاونټ په اوپن کوئ نو هغه د تاسو یو وای فای سره اوپن کوئ هغه مین اکاونټ. صحیح ده که نه؟ یوز اکاونټ آن ډیفرنٹ آی پی ایډرس. چې کله تاسو په ډیفرنٹ آی پی ایډرس باندې امازون مین اکاونټ اوپن کړئ نو دا اکاونټ تاسو څه کېږي؟ ډي اکټیویټ کېږي. صحیح ده؟ کله ته امازون کنفیوز کېږي چې څنګه د یو اکاونټ د په هر ځای کې دا اوپن کېږي نو کوشش کوئ د خپل امازون مین اکاونټ به په یو ځای کې اوپن کوئ د یو آی پی ایډرس سره. او داسې نه ده چې کوم کور کې مې وای فای راجره کړې ده هغه وای فای سره هم ته اوپن کوه، دا یو انسټیټیوټ ته ځې هلته هم دا وای فای سره اوپن کوه، یا په لاره باندې ځې یو ملګري سره وای فای کنیکټ کړي هلته هم اوپن کوه نو خامخا د ستا اکاونټ سسپینډ کېږي. نو دې دپاره حل لاره څه ده؟ حل لاره دا ده چې تاسو یو چایلډ اکاونټ دغه نه جوړ کړئ. مین اکاونټ نه چایلډ اکسس موږ راواخلو. صحیح ده که نه دوستانو؟ صحیح شو؟ نو مین اکاونټ موږ څه کوو؟ موږ یو چایلډ اکسس ځان ته جوړوو. بیا چایلډ اکسس چې دا موږ د هر یو وای فای سره اوپن کولی شو، څه مشکل نه جوړوي. مین اکاونټ به موږ یو وای فای سره اوپن کوو او چایلډ اکاونټ چې دا هغه به موږ هر یو وای فای سره استعمالولی شو. بل چې کله موږ وایلیټ امازون پالیسي چې د امازون کوم پالیسیانې دي هغه موږ وایلیټ کړو هغه ته موږ فکر ونه کړو. صحیح ده که نه؟ کوم پالیسیانې دي هغه موږ بس فالو هغه یې نه کړو نو خامخا د امازون په لاره په اصولو چې نه چلېږي خامخا اکاونټ به دې ډي اکټیویټ کېږي. درې موږ سره راځي اکاونټ هیل چې تا کله په امازون کې اکاونټ هیل ډېر خراب شي. صحیح ده که نه؟ ریټرن در باندې ډېر راځي، صحیح پروډکټس نه سیل کوي، صحیح کار نه کوي په امازون باندې نو خامخا ستا اکاونټ څه کېږي؟ د هیلث دې راکمېدلی شي. بل د مین او چایلډ اکسس خبره دا ده لکه څنګه په واتساپ کې تاسو ګروپونه ګرځېدلي یو اډمین اوسي او یو دا نور سب یوزران اوسي. ګوره مین چې کوم یوزر وي هغه مین اکاونټ وي او کوم چې نور یوزران دي هغه چایلډ اکاونټ کې راځي، چایلډ یوزرس کې راتللی شي. مین اکاونټ داسې لکه یو مثال درکړم لکه په کور کې والد صاحب او دا چایلډ اکاونټ داسې لکه زوی. لکه څنګه چې مین اکاونټ سره اکاونټ نه چې کوم کارونه دي هغه دا چایلډ اکاونټ به نشي کولی. خو خیر چایلډ اکاونټ تاسو چایلډ اکاونټ جوړ کړئ د مین اکاونټ څخه چې کوم په چایلډ اکاونټ کې ګوره تاسو پیسې نشئ ویستلی د امازون نه، دا یو مین هغه به دې کې ده. صحیح ده؟ او د مین اکاونټ څخه پیسې ویستلی شي چې مطلب پیسې ځان ته ویډرا کړي هغه له دې څخه کولی شي او چایلډ اکاونټ څخه نشي کولی. چایلډ اکاونټ چېرته ضرورت راځي؟ فار ایگزامپل یو نفر د په بار ملک کې دا هغه وایي چې مطلب زما یو پارټنر پکار ده چې هغه زما مکمل امازون اکاونټ هغه کې مطلب
کوم پروډکټ لیسټینګ دی سورسینګ دی لیسټینګ دی صحیح ده امازون څومره اکاونټ دا د اکاونټ ټول وچلوي نو هغه دپاره چې کوم مین اکاونټ چا سره د بهر کې پاتې کېږي نو هغه باید د بل نفر ته چایلډ اکاونټ ورکړي چایلډ اکسس دی ته ورکړي چایلډ اکسس دی ته ورکړي هغه چایلډ اکسس لپاره ضرورت یو ایمیل ده هغه ایمیل ورته ورکړه چایلډ اکسس څنګه ورکول کېږي دا به انشاءالله زه درته درکړم نو چې کله یو مین نفر اوسي هغه چایلډ اکسس چاته ورکوي نو هغه طریقه دا حساب ده صحیح ده چایلډ اکاونټ دې دپاره مطلب یو مین نفر اوسي هغه انویسټر یا په امازون باندې کار کوي نو هغه مین اکاونټ چې هغه انویسټر سره چایلډ اکسس شي هغه کوم نفر چې د کار کوي هغه د چایلډ اکسس دې نفر ته ورکوي امید ده په دې سلایډ باندې پوه شوي یاستئ بل اکاونټ کریشن ډیټیل business in contact address, mobile or telephone number, chargeable credit card, identity details. دا اکاونټ چې مطلب کوم تاسو ریکوایرمنټ په کار راځي اکاونټ کریشن ډیټیل دا مې پریویس ټایم کې ډسکس کړی بیا هم ضرورت نشته ویډیو کال ان پوسټ کارډ کوم په امازون کې چې کله اکاونټ جوړ کړي هغه د امازون طرف نه اوس نوی اپډیټ داسې دی مخکې به ویډیو کال لاته اوس داسې ده چې فیس ویریفیکیشن ده بس فیس ویریفیکیشن وکړه ستا اکاونټ به ورسره ویریفای شي within 24 hours مخکې به زیاتره کسان دې څخه ویرېږي ولا چې ویډیو کال انګریزان دې څنګه ورسره وغږېږو دومره انګلیش ته ضرورت نشته صرف درته او نوم دې څه شی ده پاسپورټ دې موږ ته شو کړه امازون کې اکاونټ څه لپاره جوړوي به دا سمپل کوشنز دي د دې څخه هېڅ ویره پکار نه ده ویریفیکیشن لیټر به تاسو یو دې دپاره راځي پین کوډ وي پوسټ کارډ دا ډېر پخوانی موضوع پوسټ کارډ چې و دا اوس نشته ویډیو کال وي او فیس ویریفیکیشن نن سبا کې دي ویریفای کې ستا اکاونټ چې کله ویریفای کېږي دا پروسس به ته دې نه باید تېرېدی شي دا پروسس زموږ نه تېرېږو بیا بینک ډیټیلز ان کارډ ټایپس ویزا ماسټر کریډټ ډیبټ اے ټي ایم کارډ دا مې پریویس ټایم کې ډسکس کړي ول ګوره دوستانو چې کله موږ امازون د کورس سیریز ریکارډ کړی دا د دې لپاره موږ بیسک کنسپټ دلته یو بل سلایډ جوړ کړی دا کې به موږ وایو ګوره ای کامرس مې تاسو ته ایکسپلین کړ آنلاین ریټیل مې هم د ایکسپلین کړی د ای کامرس کمپنیز کوم ویب سایټ دی پلیټفارم دی هم درته هغه چې امازون شي ایبی والمارټ چې دا کوم امازون اکاونټ مې د ټایپ او ریکوایرمنټ دا مې درته ډسکس کړي دي امازون مارکیټ پلیسز چې کوم هغه ته مې ویلې چې په هر یو مارکیټ کې دي که په کوم .ca.com.uk.ir.sa.in انډیا چې کوم مارکیټ پلیس د سیلینګ پلانس چې کوم دي په امازون کې چې موږ کاروبار کوو هغه انډیویجوال پروفیشنل بزنس پروفیشنل چارج اینڈ ډیپازټ میټر مې درته ویلې امازون اکاونټ سسپیشن ولې کېږي دا موضوع تر اوسه پورې موږ ډسکس کړي دي امید ده چې دا کوم پروسس دا کوم طریقه باندې زه دا تاسو درس درکوم دې درس باندې پوهیږئ دا و دوستانو زموږ د ستاسې د امازون د سیریز د امازون د پلیلیسټ د بیسک کنسپټ دویم کلاس و امید ده په درس باندې صحیح پوه شوي یاستئ هر ځای اوسئ خوشحاله آباد اوسئ مننه کوم دا زموږ د نن ورځې درس و پوښتنه لرئ ما څخه په کمنټ سیکشن کې کولی شئ ویډیو به راټوله کړو تر بلې ویډیو الله حافظ